حتى تحصل من الذي أغفزين حدث مجد وضع وجدته حتى تغسين ما به منتقل بجدتنا وجدته حتى تحصل جدتنا به بيل نما غسل تدي ذلك خطوة مقامات فبدي داري أذان لا تبيل سناي دعاء بدي لكتير عمر إسلامي وسوء تجوار مسلمين باقي جاني دعاء بدي وهذا على فصله في أخبار يوي ده في عمر إخبار ما يجري يوي هذا دعاء ثاني الله تعالى الله ذنب ظاهرا باطنا غناهنا معاذ ذنب غلوي وعروسنا معاذ من نار فاروق ستبر الجسيل لا تشعر من نصر ستتحق الجيل لا تشعر من نصر ستتحق الجيل لا دينك لجنس المطر لا دخول العالم بإصلاح جري الأول خاصة أفغانستان باكستان لا تبديل الإصلاح جري الأول الله تمر كفان في خطيبي نيجي وقتي مخ وقتي من متاجديتي من تغرام وجه ونيجي ترميجي توصال بدخول مخصص الله كتب تقوم المالي فاشيبي الله كتب يقول لا حقت فيه الله كذا فهذا تلقى فهذا جريري الله أبي لقد رجيت تكيتي معاذ الله الله تحدى بتحاجتنا كي حاضر ملمان كبي كبي كل كفاية من دي زنانة دي فعلاقة كبي الله مختلفة رسوما درخواستنا غيري دعوي طول حاجتنا كيرك الله الله قد شابتنا نيكان صالحان وكي وكبر الله قد شابتنا أهلي الله أهل الغرب الله قد شابتنا في اختلافاتي الله اختلافات خطأ في متذكرنا الله تطوب سنتي غريبي قرزار وغير أخلامان الله تهوي قلبنا كالنصيحة قلبنا الله تطوب نختل نوكري فمن دبسكي فمن دسلكي دحراتي لما قومتي وشادا ومتمسورة لا تزور سنما معي اے اللہ کے کسانو تدی اداری احترام کو استاد پیغمبر دا احادیث احترام کو مسافر احترام کو اللہ دې ډېر خیر ورکړي اللہ دې په دغه محترم سره کې دا د علم فایده کې خلک دونه په محترم سره کې ورته دې سره الله اللہ دې ډېر خیر ورکړي اللہ سوچ دین سے مات بہر صفت کئی اللہ بہر انتاب کرنا عمر کے برکت ہو رہے اللہ مان کے برکت ہو رہے بچوں کے برکت ہو رہے اے اللہ شریعت میں نبھانے دینی خادمان کا ہم محتاج کرنا اللہ تم خلقو سے پاکستان بتخیر ولو راجی دی اے اللہ دعوی ارادو فاغو مانی واپس اللہ پاکستان زمان دا مسلمان و قربانوں مانی آزاد ہے مرد دے پاکستان دے خاص مقصد فرض سے مرد دے اللہ مضبوط کا محفوظ کا ہر مقصد بدین دا شریعت اللہ اغبت عام کیا مسلمان زمان دیندارک اللہ کسان زمان دیندارک اللہ رعيان يمن ديندارك الناس فالاعتبار خلقنا ديندارك الناس الله يمن دام مشاعر صاحب دين مانيوكا أم وحكمة صاحب دين مانيوكا دين خوب دي قوة من دي الله دا عزت باج دي فصرف الله يوم المدينة نوي الله يوم السمين محمد إلى شاء الله يوم التجالين نزول يتفق عليه نقول الله
کوم بحران چې په عمل باندې راغلی دی د هر صرف نه راغلی دی که د اقتصادیاتو نه دی که نور اختلافاتو نه دی زر په زره ای الله دا بحران ختم کړه دا که خوراکي اشیاء دي الله که تیل دي که نور دي هر څه مشکل کې دی